game सर मौजूद डबल है तरस्तान सब वेट वक्त जस्ट वेट फॉर द डबल किसंग का डबल राग लल कना वली उलाग को कते फायर बैट ने उलाग कर वरसी was you now was mawale double double k double khusura double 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 tistan was sir double top chance to warta hua hai koi bola sawar to hai chata e double pura ke pakur malgiri de medavim shams yosul dir skur di we double ke wadre gosi mawale we gulan warta khema ma ta mawale mane khuda ka wo gate be dir zalim insani wali bola dir zalim galat es wali bola ta warning over ko shamsa کین ولی ولاته شام ګورم مو ورکو ولی ولی ولاته ورنی سبا او په دوزمار مشهور ان شاء الله نه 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 به هغه و زمانه نم دس آی ام کریزی بوای واړه یم یو منګی کټو ما ته پته ده کټو کاغذ کوری کدا سکوری اپری نو پرو نو تاسو نو ډبل د قوم چې هات من تاسو پورا کې بس کس نور خبر نه اورم وعلیکم مې ورته خلاص وې خو سه ته ګوره ډبل خلاص نه کې قرآن چې خلاص نه کې نه دا غوې په خاطر بس زتا وژن ما خوسته نه دی ویلی که ما څه ویل دي ګټي ګټي ویلی دي کنه دی ویلی دي بیا هم ګانیا ثانک یو ما خوسته کیګه ما خوسته کیګه پریده ډبل راوسته کی ډبل راوسته کی ډبل ترانه له الحمدلله ودره کې دو من دو په لګا راځي ولې لا کلا کلا ایون یو کې هم لږه چل دی اوکے وعلیکم السلام د ټول سلامونه وعلیکم السلام قربان شم ټول باندې او د بوس ته سو باندې لوګې لوګې کوم په مخ ته ټول ټول او اوس زما چاس کا پس کا مې بوس ته ولا کوم بوس سوال یې را تخاري چې به بیا کوي اے ولی لا موږ ډبل دی خا ډبل خلاص نشو میچ میچ بکټ کو ډبل براشي اے ڈبل براشی ودا گیا ڈبل ترغ ولی ولا دا ولی ولا بیا خپے نہ نہ خپے کینسل بے کو دا دا گئی ولی ولا دا بہ کینسل کو ڈبل رانا گلو کینسل بے کو ا جنی رانا می چوکٹ پاغا بانی غسوم د سو تر غسوم نہ چو چوک یعنی ولی ولا اے ولی ولا میچ بہ کینسل کو ڈبل نہ راو نا ولی ودا منگا شیم گٹو پرے دا جبل کی شانسا ولی ولا لکه کد هغه جنې چې زه هم باندې خلاف هم چې و ټول یو دلکان اوکې بس په ارامه ویلکم نه منه سره سره مشم خاصه ما باندې ګرونه یې سم دی بجې کنګل هالو او وعلیکم السلام ولی لا تم جوړ کې شرمېګه مې حضرت همدر دعا مې برو قربان دي شم برو کزه ډېر خبري وکم به دې ډیسټرب کیږي ځکه مونږ ټول مې کو نه خلاص دي اے دا محمد څوک دی ولی ولا ولی شوی پیرا تا وای خالد نه پویګم چوالې محمد څوک دی تا سره ویناسته محمد نشته جان محمد ولاګه جان محمدی نشته وی عبد الله ویلکم برو اے پرون زما دی ملګری نه او سید دغه دغه د هنم ته چې دا ولیولا ولیولا ته وای چې دغه د تواس کوي او انم ورته یو میسج ولا نه پڑھاول دوه ورته چې سبا وتا سره لای پراشي ودرېګا او دا یې ما ته دونه میسج یو کړی چې مکه وپوښتنه څنګه ښه قربان فامیل مو ولیولا هغه ور اسنپ کوي کسان ها ولیولا دی ول سنایپ شمس ها دا لوبه مهمه نه شمس بل نه یو دې غټل دی الریډی کړه یالا پهلوان ته انشاء الله ورته پهلوان ول پک اپ پهلوان از ول دا گیم ته حت من غوړم بس شام دا هم زرا خو دې په سمستر نه یو بس ته نو چیک ورته ان شاء الله خان قربان دي شم برو زه ورته وایم ان شاء الله مګ بولیو نه ور نه کی نه ورته وایم نور دوستانه هم سنایپ کوي دې زنا غاس سنایپ کوي دې ول سنایپ قربان وان بریکر اوف مونږ دان نه منو مونږ دان نه منو اوف تاسو څنګه منئ مونږ په دې دان نه منو چې مونږ دمر غټ سکور نه منو کم کم سکور مو کولای شئ منو قربان وان بریکر یار دوم را لې اے د بوس مخ تا ګورا او داسې لید تا ګورا د څه بلا دا تاسو خپل اکاونټ نه ولا کوم غوښتل دا مونږ ټو ا دې مونږ څه چاته څو تخلې هغه لیوانې د سنې کله کله ځان ته یو 10 میلیونه پوینټس واخلې ولی ولا د مخ کې سخت هغه واخا ګپټر و دغه کاسن د سخت ګپ به کولو وسیم کې کنا او پرایویټ پرایویټ ځان کې زه کله کله ګورم چې موډ کې وی ولی ولا کدر باندې درغله خدای شپېته کا ویار زمریان به درته ډرب کړی خو په یو ځای باندې دا
مي ولا ما انا خوشاله وسي ما يقول يلا ولي لا طمي جوركي بس انا خو خاف اموت كي يوم ولي ولا موت غادي بولي واي فدي خبر غادي زمان مع الجرام دوكا كوم دار لي تاتي كيفتينغ زو تي ولد وتا كيفتينغ كو مباركي راكلا نارخيا يرا مبارك قربان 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 بير پناز واي اوفي كيف كان اي ولي ولا رخيا داغيتي ما شوم شو دا رازم يطلع حذيري بورا